خاجي دا چوکي اتن ده او نره نره باران وريږي د سوات نه ملمانه راغلي دي او پورا درینی مګنټي بعد مونږ په دې نتیجه باندې ورسېدو چې مونږ بلال شو جی کومراټ ته چا ویل بمبوري ته ځو چا ویل لوکل ګرځو انجینیر فخر عالم صاحب او راحت بھائی هم را رسېدل له زمانه تر ورځې وې زما اډمن را رسېدل هه ډالري بندې شوی دي او ډاکټر والی صاحب ټول نه مخکې خو چې سوات نه کوم ملمان راغلي هر کله ته مدیر ته براتلو انجینیر صاحب څه بشاري کې زر زر براتلو ډېره مننه کامران صاحب راحت خان تاسو د دې مینې را کولو ډېره مننه د عزیز لاله دغه شعر درته وایم چې ستړي شو د لا دو بادو پریوتو لږ غونډې قرار لږې دمې له ځو او یار اباسین ته ویش پیله زونو اباسین ته خو نه زو شپه بچره کومراټ کومراټ ته به وړو کومراټ ته به را د څنګه چل لیا ټ همیشه مونږ په دغه کې ګورو په ویډیو کانه کې ستا په ویلا کې د نومي خان په ویلا کې دا پر موږ ته په خیاله مو د ډاکټر ولید سه د برکت کومراټ دا سی وینو ها لکه دا وګوره راحت زیاتې ده خطر اوسه پورې کومراټ نه دلدل ولې سه په بشری کې بس مونږ هم د ډیر او د کومراټ ډیر صفاتونه اورېدلې دي او لکه دا موسم چې دیول د کاسي پتونه حقیقت وکنه او که اوس انتظار دې زمونږ څو یاران دي غره روان دي غوته به ودرېږو چې غو راشي نو زبه